السلام علیکم. زم تاسو ورور تاسو قرباب سره لی امید کوم چې تاسو برو جوړ یې په الیکټرک اینڈ بزنس 24 چینل کې تاسو ته په هرلې او هرکلی وایو. ان شاء الله باندې ویډیو کې به مونږه د عثمان الیکټرک سٹور لوکیشن باره کې انفارمیشن شیر کوو. نو راځئ چې وګورو. دا مخامخ نیحانه ده، یو د کپړو دکان دی. دا عمرخان مارکیٹ ته دا مخامخ تیز رفتار چې پکې ولاړ دی چینجانو اډه ده، کوم چې بشخالي ته چینجانې ځي د دوبیډې نه هغه سټینډ دی. د خاورې دکان دی. دا مخامخ سریح چوک دی. دا سنټر دکان دی. دا افغان نان شاپ دی. او دا عثمان الیکٹرک سٹور اینڈ ریفریجریٹرسنٹرکی سنٹر دی. دا موږ سره د ډبو کاروبار دی. شټرینګ خو چاته په کرایه باندې ډګي پکاري، بوډاګان پکاري، ډي پي سي پرمې پکاري. هغې نه علاوه موږ سره ایر کولرې، استری، واشنګ مشینې، فریجونه، لایټونه، هیټرې، هر قسم سامان ملاویږي. امید کوو چې تاسو ته د عثمان الیکټرک سٹور لوکیشن معلوم شوي. کوم ملګري چې راتلل غواړي یا څه سامان پکاري، لیډو سامان پکاري، یا څه قسمه سامان پکاري، هغې موږ سره رابطه کولی شي. زموږ ویډیو لایک یا شیر یې کړئ، نورو ملګرو سره شیر کړئ چې نورو ملګرو ته فایده ورسي. زموږ چینل الیکټرک اینڈ بزنس 24 سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن بټن ضرور وهئ چې زموږ د ملګرتیا دغه شان جاری وي. د الله په امان.